السلام علیکم ډیر په نننۍ ویډیو کې به تاسو زده کوئ چې موږ اټوکیډ کې ایریګولر پلاټ څنګه ډرا کولی شو. ما د ایزمشن دپاره یو پلاټ اخیستی دی، دا موږ سره یو پلاټ دی، نو دا به موږ سیم ایز په اټوکیډ کې څنګه پلیس کوو. که موږ وګورو دلته د دوو لاینونو په منځ کې یو خاص انګل جوړه شوې ده، نو د دې انګلو سره سره سیم ټو سیم دا پلاټ به موږ اټوکیډ کې څنګه ډرا کوو. د اټوکیډ طرف ته ځو، پیل لاین که موږ وګورو نو دلته دا موږ سره 22 فوټ لاین دی، نو زه به 22 فوټ لاین پیله ډرا کوم. 22 فوټ لاین ما پیله ډرا کو. اوس بیا مخکې ډایمنشن موږ سره دا سیټ او دا سیټ، دا ما سره 20 فوټ دی او دا 10 فوټ دی. دا به زه د سرکل په مدد سره کوم. دې له به زه د سرکل ډایمیټر 20 فوټ ورکم او دې له به زه د سرکل ډایمیټر 10 فوټ ورکم. نو دا لاین به زه چې کوم ځای کې دا سرکل یو خاص پوینټ باندې یو بل سره ټچ شو، نو دا لاین به دغه پوینټ به زه لاین په مدد سره ملاو کړم. اوس موږ سره فردر ډایمنشن 20 فوټ دی او 30 فوټ دی، صحیح شو. نو زه به بیا دې ایج ته راشم، په دې باندې به زه ډایمیټر واخلم 20 فوټه او د دې لاین په ایج باندې به زه کلیک کړم چې کوم ما د دې نه مخکې ډرا کوم. نو دا به زه څومره ورکړم، 30 فوټ به زه دا ډایمیټر د دې سرکل ورکړم. نو که موږ وګورو دا سرکل بیا یو بل سره په یو خاص پوینټ باندې انټرسیکټ شو، دا به زه ملاو کړم، باقي سرکل به ختم کړم. اوس موږ مخکې موږ سره 19 فوټ دی او 30 فوټ دی، او دې ډایمنشن به زه سرکل ډایمیټر به زه څومره ورکړم، د یو به 30 فوټ ورکړم او د یو به 19 فوټ ورکړم. نو زه به دلته دې ایج باندې کلیک کړم او د دې سرکل ډایمیټر به زه 19 فوټ ورکړم او بیا د دې سرکل ډایمیټر موږ سره 30 فوټ دی. نو دا لاین به زه ملاو کړم دې ځای کې، باقي سرکل به زه ختم کړم او دا لاین به زه ملاو کړم، ځکه دا موږ سره ځای پاتې شو څومره موږ ته پکار. اوس موږ چې کوو چې آیا دا پلاټ موږ سره هوبهو هغه راغی چې څه موږ ته دغه دي، مطلب چې څه موږ ډایمنشن ورکړي دي، نو موږ سره هغه راغلي چې څه زموږ پکار دي که نه. نو چیک اپ دپاره موږ ګورو، نو دا ملګرو موږ سره هغه پلاټ دی چې څه موږ ډرا کو. دا سایډ یې موږ سره 20 فوټ دی، 22 فوټ دی، 20 فوټ دی، 19 فوټ دی، 30 فوټ دی او 10 فوټ دی. سو ملګرو دا یو ویډیو وه چې دا ډیرو ملګرو دا کنفیوژن و چې مطلب په اټوکیډ کې به موږ ایریګولر پلاټ څنګه ډرا کوو. نو د سرکل په مدد سره موږ هر قسم مشکل نه مشکل پلاټ موږ ډرا کولی شو. نو دا ویډیو وه په دې باندې چې اټوکیډ کې به موږ SMS پلاټ څنګه ایریګولر پلیس کوو. سو امید دی چې هوپفلی به انجای کوئ او چې خوښه مو شي نو سبسکرایب یې کوئ، لایک یې کوئ او خپلو ملګرو سره یې شیر کوئ چې هغوی هم د دې ویډیو نه واقفه شي. سو thank you for watching and wassalam.